قریش ډیر مننه کوم چې دیوې ته وخت ورکوي را سره خبرې ترې کوي او پښتنه دا لرم چې په کورما کې کوم جنگ چې روانو د دوو کلو ترمنځ د دوو علاقو ترمنځ هغه وروستۍ صورت حال څه دی اوس وکیل خان صاحب د دوو کلو ترمنځ د بالشخیل او پاړه چمکني ترمنځ چې کومه خطا وا خو سو درې درې ده او امن راغلی دی جرګی هم روان دي مشرانو سره او ورسره ورسره د قانون نفاذ هم جاری دي روان دي د فیکس جواب دي او لګیدل دا اٹل پاړه جنا روډ باندې اغا ان شاء الله مونږ لري کو ډیر در بچ کپ نه نو اغا آزاد شي صحیح سم ده دز بندي شه ویل تاسو وای او بالکل الحمدلله ها ډیر مرګ جوب له پکې شوی دا که زموږ اوریدونکو کتونکو اوریدونکو ته وایي چې قریش سمره تاسو شمیرې سمره دې مرګ جوب لتا سره په دغه پیښه کې بد قسمت سره په دې کې یو لست کسان چې کوم دین هغه اکرت سي دي او دا سي اتل لس شل کسان چې کوم دین هغه زخمیان دي صحیح د پولیسو رول کته پوسوکو چې پولیسو پکې څنګه رول لوباو تاسو په خپل د کورمی ڈی پی او یا ڈسٹرکٹ پولیس افیسر یا د ڈسٹرکٹ کورمی ضلع د پولیسو مشر یا تاسو پکې سره رول لوباو او پلس چې کم دین ور سره ور سره د دزبندی څنګه وشو د پولیسو رول خو پدې کې د اړمنه ورزنه دی سمره چې دی حواله سره سمره چرګیوی پولیس دا غ چرګو ټولې سوا او چونکه تاسو ته پته ده چې دا د دوو کلو ترمنځ د سلو کال نه زړه مسله ده په حالش خیل او د پاړه چم کني د ازمکه چې کم ده پدې کې د پولیټیکل ایجنټ او د افسر په زمانه کې ډیفینټ شویل او بیا بای کیشویل خدای وحال ددا تیر کال چې کله د پولیس نظام راغې نو دا مسلې بیا وروچت شوې او پولیس مختل چې کوم کې افسر ختم د پولیټیکل ایجنټ نشته یو نوی قانون راغلی دی دا قانون مطابق حل کړی شي داغي حواله سره د دواړو فریقې مختلفې چرګې شوې روانې هم وي بیا پکې دا لغون تیرا چرګې د کرونا په وجه باندې په دې کې لږ تعطل راغلی داغي په وجه دا ستو شوې وي خو ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن او پولیس په دې کې حد المقدور کوشش کوي چې دې مسایل حل روس او دا وشي او پرخه دا سپاده چې کورم پولیس ټونی پولیس ته په خواني لیوی او خاصدار پولیس ته په خبر پختو پولیس کې داغه شوې ده داغه نه دا کورم پولیس ورته دی دا هم د محدود وسایلو په وجود چې لا دې سره هغه عمره چې تا دې نشتا ګاډي نشتا وسیلې نشتا او ټرین دا بیا هم کورم پولیس په دې کې رول لوبولې دی چې امن راشي مشکل سو بنیادی شاملات یو مسله ده د ریوینیو مسله ده چې دا د اف سی د باکیاتو نه د سیستم په پاتې شوی ده لکه نو مسله نه مسله ده او دا مسله نه صرف دا د بالشخیل او د پاړه چم کني بلکې اتل نو هم دا په ځل کې د سقوط شاملاتو مسلې دي چې هغه ګټه پګاهه د نیو پولیس ته مسلې جوړیږي او هغه ټول مسلې یوځای کول دي هغه لپاره سلیکټ میشن یا لین ټریبیو یا نور داسې سره د دې کې ریوینیو ډیپارټمنټ سره وی چې حل شو د پولیس کارو مسان شي پولیس خو بنیادی یو لا انفورسمنت اداره ده چې څنګه چې وړاندې سره لوکې څنګه لا انفورسمنت کوي نو به تاسو څنګه چې او هغه ټول د فساد کیات ختمې کې لګیا دي او ترانزیشن فیز په دې کې دی او کوم حواله سره د دې چې کوم ټریګر پوینټ دی هغه شاملات دي او دا زمکي دي چې دا حل شي نو بیا د دې نه پرمختل په دې سابقه فاټه کې نو خل نوی چې د پر سر روان دي نوی نظام خره خو خي خلک ورته ډیر مدونه دي چې هغه د پټیکیشن نه الډی څنګه ټرانزیشن فیس کې یو څو مسلې د نورو متعلقو درشه کومې ډول نه مسله د شاملات
دي چې دا په یو طریقې کار حل شي، دلته بیا دلته غټه مسله بیا بالکل نشته. صحیح نور کته مسلې پکې نشته که شاملات دا مسلې حل شي. تاسو تاسو دا کوم تاسو کوم داس بندي کړو دا دوه کا دوه کلو تر نه کوم نه کتاب واغ دا دې شرطونه شي خو باندې شرطونه شي چې د ځبندې او په دې سره د شوې نه دا کوو غواړي چې دا مسله زموږ حل شي او د دې مسلې د یو د حل جوړ شي او دا د هغه بس ډیمانډ دی. نو هغه هیڅ نه غواړي، هغه غواړي چې دا مسله حل شي د دې ځمکې چې ارت کې سم تک د هرې طریقې سره چې کوم دی کاغذات مال دی مساجات دی په هر څه دی شاملات نه علاوه د حکومت نه علاوه چارواکو نه آی جی صاحب نه یا داسې نور نه څه غوښتنه شته چې تاسو دغه نور سہولیات هم درکړي نفری یا دغه شانتي ګاډي او هغه حساب سره تاسو په هغه شیزونو باندې پوره مالامال یې برابر یې که نه نورې غوښتنې شته د حکومت نه چې ستاسو کار ورسره دغلته په دغه ځای کې تاسو وایئ چې پولیسو نظام نوی نظام دی په کورما ضلع کې کوم چې په قبایلي سیمه ده په قبایلي سیمه وه پخوانی اوس قبایلي ضلع ده. نو وکیل خان صاحب خو څنګه چې دا چې یو اویا کال یو نظام ختم شو نو نظام راغی دی ٹرانزیشن فیس کے خوا لیکن بڑے مسری اب دا دنیا ہر یو فیس کے چکل ٹرانزیشن وشی نو ائی کدا ٹیم ٹرول چو نوی پکے ٹیم ٹیم سارا سارا ختم کی او یو پلان شتا دا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ او دا پرائیویٹ گورنمنٹ او دا خیبر پختونخوا اس یو پلان شتا آغاز اس سے امیڈیٹلی لانگ ٹرم دی او ابھی باندې کار روان دی لکه څنګه چې تاسو پته ده چې لومنیس چې په خپل ته ډیسټریکټ پولیس افسر لګې دوه د ریګولر پولیس نه او بیا د دې خاصدار پر شو چې د ایډنټیفیکیشن وشو اوس دا مارجر نه بعد اوس چې کوم سټیجونو کوم کار روان دی باغې دې په ټریننګونه کېږي دې په ټریننګونه ورکړي دې کې با انفراستراکچر ډیولپ کېږي ګاډي برازي او ویپن برازي او د پولیس چې کوم نورې ادارې لکه سټیټیو ډیشوا سپیشل برانچ او تفتیش محکمہ شفا اول کی گی سس سس میں پکے امیڈیٹلی بھائی سے ڈسٹرکٹ پولیس افسر دل تم گا شروع کر دی چے اپن بیل سابق پاٹا کی دی تم گا دزانا نو دا پارے رپورٹنگ سینٹر جو کر دے جدا پا کبائی علاقہ کلو بنے دے والا چے کی دا ٹریفک کے نظام دل تم گا جوڑ کو دا لائسنس نظام جوڑ کو دین علاوہ ریپڈ ریسپانس فورس سے اغو تا وی او دو پولیس اغه ټولې محکمې دروانه دي ما امید دي چې کورم بریز در دینا مثالی زلې جوړ کی وجه داده چې دلته تعلیم دې او د 92 یو ډیولپ ایجنسی و او د کی ډیر زیات گنجائش ته چې بده کې سټریمینګ ته کوم دنه دا بده کې ضروري شي امید چې کیږي ان شاء الله. صحیح سمدا محمد قریش د کورمې په دغه مسلو کې تاسو رول او تاسو ستاینه ډیره زیاته کې په دغه وجه غوښتل چې تاسو سره خبرې ترې وکړو تاسو په خپل د کورمې خلکو سره هم مخامخ یو جهان مننه چې دې ته وخت ورکړ سره خبرې ترې وکړو یو جهان مننه ژوند دې اوسه.